बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मूंग बा په دې لیکچر کې ایکسرسایز 1.6 کوېسچن نمبر 1 کو کوېسچن نمبر 1 کې موږ په پریویس لیکچر کې د دې پارت 1 کړی دی او پارت 2 ولوم موږ وکړو او پارت 3 چې دی دا موږ سټوډنټ ته پریدو ایز ا هوم ورک او لاست پارت چې دی دا به موږ وکړو لاست پارت کې موږ سره راکړی دی x - 2y - 1 = 0 نو دا x - 2y به خپل ځای پریږدو دا -1 به اخوا واړو دا به شي +1 ټیک شو دا سي 2x + y + 3 = 0 دا 3 به اخوا واړو دا به موږ سره -3 شي صحیح شو دا کوېسچن x - 2y 1 مې ته اخوا واړو نو دا موږ سره الریډي 1 شو ټیک شو -1 نو ایکوالټي دې مې خوا واړو +1 شو بیا 2x + y دلته +3 دی نو ایکوالټي نه مې اخوا واړو نو دا -3 شو +3 نو -3 شو سټانډرډ فارم ته مې چې کوم دی نو دا کنورټ کوس ټیک شو ها اوس دا لینیر ایکویشنز دی د دې به موږ انورژن میتھډ په تھرو د x او د y ویلیوز راوباسو نو موږ سره چې کوم د لینیر ایکویشن سټانډرډ فارم دی هغه به ولیکم چې دا ایکویشن سالو کولو سټوډنټ ته اسانه جرنل فارم چې دی د لینیر ایکویشنز هغه موږ سره دا دی چې ax + by = m او cx + dy = n تاسو ګورئ دا جرنل فارم دی د ایکویشن د x سره چې کوم میګنیچیوډ دی صحیح ده دلته x1 دی نو دا موږ سره a ده دلته د y سره b ده نو دلته y سره -2 دی چونکه پلس موږ سره یې کنه په ایکویشنز کې ټیک شو دا ماینس چې دا د میګنیچیوډ سره ده صحیح ده نو b موږ سره -2 ده دغه شانتي c ویلیو چې ده نو دلته کې x سره 2 ده نو دا د c ویلیو ده دغه شانتي d ویلیو چې y سره 1 ده نو d دا ویلیو ده او دا m شو او دا پکې n دی صحیح ده دا جرنل فارم دی ها بیا مونږ دا جرنل فارم چې میټرس فارم کې لیکو نو هغه مونږ داسې لیکو چې a او b دا a شو دا b شو او دا c او d دا بیا ورسره دا ویریبل xy دی چې کوم به مونږ ویلیو معلومو دا xy شو او دا m او n دا شو m دا شو n دې کې دا چې دا a وي دا x او دا b وي دا موږ سره د ایکویشن لینیر ایکویشن جرنل فارم دی ټیک شو چې کوم کې به دا او دا فارموله دا به موږ یوز کوو ښه زموږ خالی x په کار وي نو دا x موږ په خپل ځای پرېږدو a اخوا وړو نو دا a انورس شي ټیک شو اوس موږ دا جرنل فارم یوز کوو ټیک شو دا جرنل فارم به موږ یوز کوو اوس به زه خپل ایکویشن ته او سلیوشن سایډ ته راشم ایکویشن ما سره دی x پلس دا -2 ده دا ما دا -2 لیکو دا y ټیک شو equal to 1 او بل دی 2x plus y equal to -3 وګوره دا سټانډرډ فارم دی دا a دا دلته 1 دا b دا -2 دا c دا 2 او d دلته د سره 1 دا m او n دی نو دا اوس مونږه میټرس فارم کې ولیکو ټیک شو میټرس فارم کې به څنګه لیکو دا 1 شو دا -2 شو دا 2 شو دا 1 شو دې سره x او y ولګېدو او دا شو 1 او -3 1 او -3 دا مونږه میټرس فارم ته ولیکو دا مونږ سره a شو دا مونږ سره x دی equal to دا b ده اوس زما سره زه به د x ویلیو معلوموم نو x ما په خپل ځای پرېښودو او دا چې اخوا وړو دا a انورس او b شي ټیک شو اوس دا فارموله به زه یوز کوم د ویلیو معلومولو لپاره دې کې ما سره صرف a انورس نشته او دا ما سره a میټرس دی نو زه به پهله a انورس معلوم کوم نو a انورس موږ سره برابر دی 1/a میګنیچیوډ a ډیټرمنټ او adjoint of a اول به زه a ډیټرمنټ معلوم کوم a میټرس موږ سره دا دی 1 - 2
2 1 ډیټرمنټ کې به دا سیده سیده لاینز وخی صحیح ده ها اوس ډیټرمنټ به څنګه معلومو دا به ملټیپلای شي دا به شي 1 1 are 1 بیا ماینس ولګي او 2 او 2 به ملټیپلای شي چونکې دې سره ماینس دی 2 2 are 4 به راځي نو ماینس 4 به راځي ها او دا خو دغه والا ماینس خپل فارمولې والا ماینس دی 1 1 are 1 شو بیا ماینس ولګي او ماینس 2 ملټیپلای ماینس 2 نو ماینس 4 راغی نو A ډیټرمنټ موږ سره ویلیو رااله ماینس او ماینس به پلس شي نو 1 پلس 4 نه به راشي 5 ټیک شو دا د A ډیټرمنټ ویلیو رااله اوس به زه A له اډجوینټ معلوم کم نو A میټرس موږ سره دا دی 1 minus 2 او 2 او 1 ټیک شو اوس د دې adjoint of A معلوموم نو adjoint of A چې دی دا د element صرف خپل پوزیشن چې دی ځای چینج کی دا موږ سره اومغه 1 او 1 شو او دا دوه element چې دا دی ساين چینج کوي دا -2 ده دا به +2 شي او دا +2 ده دا به -2 شي دا A adjoint شو ټیک شو اوس په چې دې زه A inverse معلوم کوم نو A inverse به موږ سره راشي A inverse موږ سره دا فارموله ده ټیک شو نو ډیټرمنټ ما معلوم کړی چې 5 دی نو 1 over A ډیټرمنټ نو A ډیټرمنټ 5 دی او ملټیپلای A adjoint نو A adjoint موږ سره دی 1 2 -2 او 1 ټیک شو دا راغی دا موږ سره A inverse معلوم شو half question almost solved شو اوس x equal to A inverse B دې برابر دی x دا موږ سره د x ویلیو د xy ټیک شو دا A او دا B وا ها نو x ویلیو موږ سره څه ده xy equal to A inverse مونږه دلته کې فایند کو دا A inverse دی ټیک شو دا A inverse دی دا به زه دلته کې لیکم 1 over 5 شو او دا شو 1 2 او -2 1 2 -2 او 1 دا شو او بیا به ولګي B نو B میټرس موږ سره دا دی 1 -3 دا بشي B نو B میټرس موږ سره دی 1 -3 ټیک شو دې پر کوېسچن نو شو بس almost solve شو اوس په دا دوه ملټیپلای کوم اخر کې ورسره دا ملټیپلای کوم نو موږ سره به د xy ویلیو راځي 1 over 5 ما په خپل ځای ولګوم ملټیپلیکیشن د دې څنګه کو دا رو به د کالم سره ملټیپلای شي دا به موږ سره شي دا 1 1 به ملټیپلای شي 1 1 are 1 بشي بیا به پلس لګي او 2 او 3 به ملټیپلای شي نو 2 3 are 6 خو -6 پر راځي ټیک شو دغه شانتي دارو دې کالم سره ملټیپلای کیږي نو -2 ملټیپلای 1 نه 2 1 are 2 به راشي -2 به راځي بیا به پلس لګي او 1 او 3 به ملټیپلای کیږي 3 1 are 3 به راځي خو چونکه دې سره ماینس دی -3 به راځي دا به موږ سره شي 1 over 5 خپل ځای ولګید او دا 1 plus -6 دی دا 1 -6 به راشي دی نو -5 راشي او -2 plus -3 دی نو پلس او ماینس ماینس شي نو -2 -3 نه -5 راغی اوس موږ سره x y equal to دا 1 over 5 من دې سره ول ملټیپلای کو نو -5 divide -5 او -5 divide -5 او دینا راغی -1 -1 نو د x دا ویلیو ده او د y دا ویلیو ده دا کوېسچن سولو شو x equal to -1 y equal to -1 دا مونږه
لینیر ایکویشنز دي هغه مونږ انورژن میتھډ په تھرو سالو کړل او د ایکس واي ویلیو مونږه راوښکه. دا کوېسچن دلته ختم شو.